دا یو دی پکې دا خبره ډېره کوي ایاز بچا نوم یې دی چې هغه یوه ویډیو ماته یو ورسچار ولېږل چې هغې دا خبره کړې چې دوی وایي چې بی مونږ نه دیوبند او نه بارېل وایي مونږ دیوبندیان ځکه نه یو چې د بعضې دیوبندیان د حنفیت خلاف دي او مونږ خو احناف یو نو چې د بعضې دیوبندیان خلاف د احناف شو نو لہذا مونږ خو د هغې دیوبندیانو سره اتفاق نه لرو چې ګورئ چېرته دا صیفیان بریلیان د دوی په دوکې کې را نه شئ د کټر بریلیان دي اهل بدعت دي په شرک اخته دي په امت کې ګمراهي غورئ تلميذ دنابغه یو لشکر ماتو د حق مدافع عند باطل سر ماتو د حق مدافع عند باطل سر ماتو زه بیا هم دا اعلان سره دا خبره پرېږدم چې مونږ د کل دیوبندیانو یا د کل بریلویانو خلاف هرگز نه یو څوک د دا مطلب نه علي چې دی په دیوبندیانو باندې قدم په قدم ردود کوي نه هغه دیوبندیان چې په عقیده کې ماتوریدیانی او فروع کې حنفیانی رونه ګڼم هغه دیوبندیان چې په عقیده کې ماتوریدیان ني وهابیانی مجسمی یا نور دا دوه یو ګمراه ډلو کې یو ډلې نه متاثر ګرځېدلي او په فروع کې صرف حواله د احناف ورکوي دشمني ګڼم د حنفي نه ګڼم د دیوبندي نه ګڼم شمشیر گردنونه تر د شر ماتو د باطل سر ماتو زه خپله نه دیوبندي یم نه بریلوي یم کټاس ماتوریدي پکا حنفي و فخرن صیفي یم بس دا زما تعارف دی که د چا ماتوریدیت باندې اشکالي مخې ته دې راشي چا زما په حنفیت اعتراضي مخې ته دې راشي څوک زما په دې پاک نسبت د صیفیت داغ لګوي اعتراض لري مخې ته دې راشي آصف په شیشه خبرې کول چې څوک وایي دا دیوبندی دی او بعضې پکې شیعهګان غوندې دي هغې ما ته وابي وایي وي دا پکې وابي دی او بعضې پکې بیا وایي چې دا ډېر پکا بریلی دی دا وی ډېر کلک بریلی دی نو زه نه بریلی یم او نه دیوبندی یم زه کټاس ماتوریدي او حنفي او پکا صیفي یم صیفیانو کې داسې صیفي یم چې نر صیفي یم داسې داود صیفي مې نه خوښېږي ښه چې دا ابو سلام یې اوبه بوځي او تا سره هم خان ده او بل سره هم خان ده داود صیفي مې نه خوښېږي کلک صیفي یم کلک پوه شې په خبره څوک وایي دا بریلی دی او څوک وایي دا دیوبندي دی نه زه اعلان دا وایم لکه څنګه چې مبارک صاحب رحمت الله علیه به دا اعلان ویل چې نه بریلوي یم نه دیوبندي یم شهید شیخ صاحب رحمت الله علیه میرارنګ دا اعلان کړی چې نه دیوبندي یم نه بریلوي یم زم دا اعلان کوم چې نه دیوبندي یم نه بریلوي یم پکا حنفي صیفي یم الحمدلله امام رباني رحمت الله علیه د نن نه 400 کاله وړاندې تېر شوی هغه د اهل سنت والجماعت د علماو حواله ورکوي هغه غلام تر نظري چې هغې دا وایي چې حنفیت او عقیده د اهل سنت والجماعت دا په دیوبندیت یا بریلویت کې منحصره ده او دیوبندیت یا بریلویت ورته فصل ممیز ګڼي هغه دا خو یو نیم سل کاله کېږي چې دا فتنه د دیوبندیت او د بریلویت راغه یو نیم سل کاله وړاندې علماء کرام اهل سنت والجماعت مذهبیانو د دیوبندیانو نه بریلویانو هم هغه علماء پسې روان یو چې هغه اهل سنت والجماعت دي حنفیان دي چې نه دیوبندیانو نه بریلویان خو ها په دې دواړو کې چې کوم ښه دي موږ د هغې قدردان یو قدر او احترام یې کوو کم چې د دیوبند په جامه کې پچپیریانو یا له مذهبیانو په کار کوي موږ د هغې سخت مخالف یو د هغې د وهابي د پچپیري نه سخت مخالفت کوو د بریلویت په جامه کې هغه بریلویان چې شیعهګانو ته کار کوي د شیعهګانو چمچې وي موږ د هغې د شیعه نه سخت مخالفت کوو د هغې نه ځان ساتل دا ډېر ګران وي شیعه خو یو ښکاره دشمن دی د صحابو ګستاخي ښکاره کوي ځان به ترې وساتي
او دغه سپینه جامه کې چې راشي او د صلات سلام نارې هم درته لګوي او درته وایي سني یم حنفي یم او دا چې دی په سیاسي الفاظو کې د صحابو بېادبي ګستاخي کوي نو د هغه نه ځان ساتل دا یو دشوار امر دی موږ د هغه سخت مخالف یو بریلویانو کې چې کوم معتدل بریلویان دي باقي د اهل سنت والجماعت موږ سره موافق دي په مذهب حنفي موږ سره موافق دي موږ د هغې قدردان یو قدر یې موږ د هغې قدر پېژنو صحیح دیوبندیان چې دي موږ د هغې قدر پېژنو موږ د هغې لاس وړو موږ د هغې مخالفت کله هم نه کوو افغانستان کې ډېر حنفیان دي عقیدې درسته ده مذهب حنفي باندې برابر دي موږ هغې ته زړه کې دننه قدر ساتو په دې علاقو کې یا پنجاب کې چې کوم صحیح بریلویان دي موږ هغې ته زړه کې قدر او مینه او احترام ساتو دا تلقین د مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه هم او دا د شهید شیخ صاحب رحمت الله علیه په هر مجلس کې دا تلقین هم معززو دغه مشن مخکې بوځئ دغه نظر د مبارک صاحب رحمت الله علیه قسم دی د نجات نظر دی ما خو جانبینو ته کتابونه وکتل کوم عبارات چې د علماء دیوبند دي هغه نه چې کوم بریلویانو تشهیر او شهرت ورکړی هغې نه علاوه نور داسې لغزشات دي شوي چې سړی حیران پاتې شي دې طرف ته که د بریلي علماو عبارات وګوري لغزشات وګوري سړی حیران پاتې شي هغه لغزشات ده چې کوم علماء دیوبند دي بیانوي چې دی ویلي یا هغه لغزشات د بریلویانو کوم چې بعضې سالکانو کې خواره دي د هغې نه علاوه چې ما په خپل مطالعه کوم خطرناکې غلطیانې راوښکي حیران به پاتې شي مبارک صاحب رحمت الله علیه د الله ولیو کشفي ولی الله د هغه مبارکه هره خبره په کاڼي کې کرښه وه هغه الهامي وه هغه چې دې دواړو ډلو ته انتقال او انقسام د خپل ځان نه کولو هغه د دې غدیانې لیدي داسې نظریه وساتئ ښېښلي او بدې بد دي دغه تنقید د مبارک صاحب هم و د شهید شیخ صاحب هم و زما هم دی او چې دې نه قسم سالکان وایي چې یاره دا بریلی دی او دا دیوبندی دی بد به کوي نه دیوبندی یم او نه بریلوی یم د شیخ صاحب مبارک صفات ډېر زیات دي خو ما مخکې چې د دې ولیو په وړاندې لږ دا یو سخت کار دی اوس هم مانه دراز زباني وشو د دې نه ډېره عفو غواړم وما علي إلا البلاغ المبين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بریاوی مو په برخه وي هم در سپي دشمن تل بریاوی مو په برخه وي هم در سپي دشمن تل پتیغ د تل عینو په هنر ماتو د حق مدافع د باطل سر ماتو پتیغ د تل عینو په هنر ماتو د حق مدافع د باطل سر ماتو مونږه سیفیان د فولاد غر ماتو د حق مدافع د باطل سر ماتو د حق مدافع د باطل سر ماتو زما دې بدن کې چې ترسو ساوي زما دې د رب ذوالجلال په ذات قسمي چې کوم ځای مناظرې زه به ورته حاضر یم خوارج دې نه خوشحالېږي زما دې د رب ذوالجلال په ذات قسمي دا یو شیخ غلام حضرت نو داسې ډېر پیدا کړي داسې ډېر پیدا کړي